ورونو تاسو څنګه معلومه ده د نور کسانو خپل خبرې وکړي او خپل خوشحالي میزار وکړو. نو په دې وخت موږ راغلي د دې مازوري نو چې کوم ډېر هیلپر جرنل سیکرټري تحصیل خان د دینه بته بوسنه کو تاسو د کوم ځای تعلق ساتي تاسو خان؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم عمر زارے صاحب ستاسو ډیر زیات مننه ډیر شکریہ ستاسو لیکي برمین وی ګرمان صاحب او کم د کوهیمور کم چینل چې ستاسو کم پیج دے د دې خبره کوم ګرس لاول کې شریکه کم کله چې زمنګ درد وخراشی د سپیشل خلکو د आवाज وخراشی او دیو د چغي وخراشی نو کوهیمور موږ د ازری باغ ټیم کې باغزی کې باغ وخت کې ان چونګې د میډیا د کوریج نه هارد کر زمنګ سره څومره هیلپ دی خلکو کړی دی نو تاسو سوال کو چې تاسو زمانو تحصیل خان دے او د سلاردو سیدون کای ما ونجومن بحالی مزورات جی کم تنظیم دے په دې کې د جن سیکریټری بیسیت منی کار بوما ماشاءالله تاسو ماشاءالله ځان دې سینې محسوسه وي چې موږ مزورې د نور خلکو جګم دې مدد کوي داخله ک د دې نه بد دغه کو چې تاسو ته آیا تاسو کله د روح خلک ویني نو تاسو د خلک جګم دې دونه دغه درکې کنه دا درکې کنه روح شنداد نه در عمر دار سی عبد سیدا چې زبر ځان خبر وکم چې تاسو پته ده زمنګ د اهلی دلی تاسو ګورئ چې د خلکو لپاره منګه کو زه خو مشره کې زه ځاني خبر وکم ماته خدا مشره لکه زم ځان خو الحمدلله مدر مزور ښکاری نه ماته خدا مزر مدا مشره مزور ښکاری مشره د دینه مزور ښکاری چې د خلکو د حقوق نه راته مزور ښکاری د خلکو د محبت نه راته مزور ښکاری د خلکو د حقوق د ورکول نه راته مزور ښکاری نو مخ الحمدلله زه خدا نه مزوم چې ماته مزورتیا یا بیماری ده یا مسله راغلی ده زه خو الحمدلله چې کوم ژوند تیرو ما د نرم خلکو نه خط تیرو ما خپل تیرو ما ما د کوم سکون دې کومه خوشحالي ده او دې خلکو کومه دواګانې راسدي او بل جی دا غسري ته پته چې دې خلکو د یو مظلومیت او وحشت سره راټوته یو مظلوم اصلي ملګرتیا سره کوي چې دې په مظلومیت کې ور دې په اواز کې ور دې په هیلپ کولو کې دې مدد کولو کې کم سکون ملاويږي زه تا ته قسم کوم چې دا په چاحت کم نه ملاويږي چې دې کم سکون ملاويږي دوی خبر تاسو مشورې وکړل د اوسه پورې خو لکه زه به دا ووایم ما چې کوم ایجوکیشن حاصل کړی یا زما ملګرو کوم ایجوکیشن حاصل کړی دی ماسټر ډبلیو ډبلیو الحمدلله داسې ملګري وکړي زما سمره سره چې هغه په سترګو نابینا دي خو هغه ماسټر کړی دی هغه ریګولر ماسټر کړی دی پېښور یونیورسټۍ نه د ملکن یونیورسټۍ نه پکې ملګري کړي دي انجینیر صاحب سره سره دی لکه په دې کې په مشره کې به نارمل سړي ما تر اوسه پورې نه ویلې چې بچی ته سکول ته لاړ شه ما ته به یو د مشري زه به دومره چې خپل رور به ماته نه ویلې چې سکول ته لاړ شه د نارمل د مشري په ذهن کې خو آلریډي دا راشي چې سړی مزور شي نو دا مطلب دی چې دا سوال ته جوړ شو دا کټ ته جوړ شو دا کور ته جوړ شو دا پر مطلب دا چې مشري بوج ته جوړ شو دا مشره باندې دا غیزین آلریډي دا بوج غني خو چون کې د خلکو کې چې کوم ټیلنٹ پروت دی خو چون کې دی ولا لګ مواقع ورکول غواړي لګا ابو خدی ولور کول غواړي نو بده په یو فیلډ کې د چانه پاتې نه دي کې د ایجوکیشن مد دی کې د هیلت کړه نو کریانو کته لکه څه سره مثال به ورکم اپو کالو نه کې چې څومره په سونو خلک نو کریانی کوي پنجاب باندې دي نو الحمدلله زه په فخر سره خبره کوم چې صدر صاحب کوم ریګول ډیوټي کوي کوم ډیوټي کوي کوم خدمات وړاندې کوي خلکو لپاره کوم خدمات کوي نو الحمدلله اوس پورې بزوم بل نارمل سړی دانه کېلی بل کوم ماتر مشري سره وځي ته یره بیمار یا بیمار شول یا مزور شول یا دا مسله رااله تلال شه جمعات کې کینا ته مدرسې تلال شه ته دین له توجه ورګه شکر دی هغه زمخ نه وړم زه پیغمبر متیم د الله تعالی بندم دا ما امتحان دی دا چې مال لره وصله زه بده ټول په بجول کې چې 18 لکه بدی بده کې زس لیکلای مال الله تعالی په ما کې بده صبر مال الله تعالی کې وزګه ما مسله راتله چې ما چې کوم بیماری پته ده عمر زره سپتاس لګی شریکول واړم دا ما ایکسیډنٹ کړو ماته سپاینل کارت انجری شوی دا سپاینل کارت انجری کله انسان ته وشر دی دا لاندې وجود پرې لای شي سپاینل کارت چې کله انجری شي دا د یونین مسایل راشي دا د ویلچر پرمننت یوزر شي نو ماته دا مسله راغلی دا خو زه دا الحمدلله ملګرو سره اکثر بار بار وایم زه الله نه ډېر راضي مولا تعالی به زه سلیکټ کړی یم په دې کې ذکر راغلی دا باقي کې ماته د مدرسې لار کې ماته د قران لار کې ماته د دین لار کې ماته د تبلیغ لار کې الحمدلله زه خدا کوم زه مسلمان یم زه پیغمبر امت یم د الله بندې یم خو چې ماته راکې چې ماته یو ګډه په جمعات کې وناسو یو جمعات کې به ته کرکټ څه کې ته په تعلیم څه کې ته په سکول څه کې ته په نوکری څه کې ته په پیسو څه کې نو دا د خبر خپل بچی ته ولې نه کې خپل رور ته ولې نه کې خپل پلار ته ولې نه کې ولې زه ستاره دې مشرې نه یم زه د الله بنده نه یم ولې ما کې د کوم شي کمې ده کته یو نوکری کولای شي نه شم کولای کته ته الحمدلله کمپیوټر وتا ته یاد نه الحمدلله ما ته زه بغیر زه خبره کوم چې کمپیوټر کې ما ته کم زیات دی بون بجول کې بچاته یاد الحمدلله چې ما ته کم لینګویج ما کوم لینګویج کړی دی دا بجول کې بچاره نه کړی نو چې ته کولای شي نه شم کولای او ما کې راټل نشته لري خو تاسو لغه ته هلب زما سره مشري خلکو پکار دي ته مشري خلکو پکار ده چې د خلکو ته کم وران نمونه غیستل کیږي یا غلط نمونه غیستل کیږي الا کما چې مختی ویل کنه چې ګډ باغیستل کیدو یا مازور یا شل باغیستل کیدو یا مات ته جمعه ته مدرسې لار کې ټیک دبز کوم خو چې خپل بچی ته کم نظر کې خپل بچی ته کم لار کې د خپل بچی د مستقبل لپاره کم سوچ کې زما لپاره وو ماګه کې بس ډېر دردونه پراته دي
که یو یو تر بار کوم نو داخل کو چې دالی ونه شوې دي خدا په دمه نه راغله ده په دمه نه دا خبرې تیرې شولې دا خبرې د دزړه بړاس دی ده ته هغه خلکو د تحصیل خانه څخه پیغام ورکې په دې اخیره کې کم خلک چې مازوره دي او په کورونو کې پراتی دي نو امید دي نو هغه خلک ته یو مختصر شانه کې مې د میسج ورکا چې د مینوال نه ورکې یو خو کم سپیشل خلک دی نه مزور زما خپل له ورته سم ناراضي خو وا مې زکه چې د معاشري خلک سپیشل خلک نه پیژني سپیشل چاته وي زکه سر په چې پوینټ باندې ورته په پوجي ما دوی زما سپیشل ام جی او سپیشل چاته وي نو زه بیا غ ټول چې تارو په سوکه ما و په کوم د ګنټه بګی لګي کم چې معاشره کې مزور خلک دی ورته کم رور دی ورته کم پلار دی ورته کم تر دی ورته کم د خاندان خلک دی اغه لول په کار د شي داخلي سپورټ کې داخلي کراو باسي دي خلکو کې ټل نشته دي باقي چې کم خلک زمنګ دا وا زوري کم سپیشل خلک دی د معاشري کې مزور رونه دي زمنګ زما زرونه دي کوم زما چې کوم مینه نه دي خلک صدا الله ته پدره عمر درس دا اوس کزو خبرې به کوم نو ویډیو لګو د کیږي چې خلاول نو دا خلک تاسو د پيو فیلډ کې نشانه کم نیو تاسو راوځي ایجوکیشن حاصل کړئ تاسو سکولونو ته لاړ شئ تاسو کالجونو یونیورسيټي ته لاړ شئ تاسو په نوکریانو کې خپل حقوق ته پوسو کوي زمنګ شانه بشانه ودرېږي من یو خو به چې د یو لاس نه پړک نه خيږي که تاسو ملګرتیا سره ملګری شي نو ان شاء الله وختي ما ویل چې الحمدلله د خلکو د حقوق لپاره بلونه پال شو د خلکو د حقوق لپاره خلک لړاوي کې به سیملینو کې نو ان شاء الله غوړل لري نه چې کوم سپیشل نوم دی ته ویل شوی دی نو ان شاء الله سپیشل رو یو هم دي خلکو سکی ان شاء الله عام خلک بدار مان کوي چې خدای پاک ماته د سپیشلټی راغلی وزکه چې دی خلکو عزت داخلي کوي د کوهیمور ټی وی سره د مرکې کولو شکریہ ډیر مننه د کوهیمور ټی خو کوزه څومره شکریہ ماته کوم زما سال پاز نشي شکریہ پرې د کوهیمور ټی ادا کوم زکه چې سار په دغه یخنې کې په چربنګ زمنګ راغلی دی زمنګ سره د کوریج نه علاوه چې کوم بال راغستل شو یا بیٹ راولل شو یا بچا په سیویل چیر چلول شو یا نور څه هیل د خلکو څخه ول شو غیر زوکو زمنګ سره نن دا ثابت کړل دنیا ته شرم نه دی وجود یې ستوري دی خلکو دا زمنګ خلک دی دا زمنګ ورولې دا زمنګ د وجود یو غخي دی زمنګ وجود صدا نو کوم هیمور ټول ټي وي ډیر زیاته مننه ډیر مهرباني ډیر زیاته شکریہ ډیر مننه